نحمده ونصلي على رسوله الكريم. زما خو عزت من مشرانو او د الله د دین پتنګارو یو مرګری و غته د معدې سخت تکلیف او مسله و ورته نو بار بار ویل یار د معدې باره کې څه مسله اگر چې زه پخپل هم د معدې سخت بیمارو نو یو مرګری راله مشوره راکړه و هغه مشورې په وجه من الله جل شانه د معدې تکلیف مې ختم کړ. نو زه غواړم چې د تاسو سره شیر کړم. تاسو هم که چېرې د معدې مسالې خولې لم ترخې اوبه راځي یا ګیس په معده کې جوړېږي یا په معده کې څه زخم وي که نه نو د هغې دپاره زبردسته ټوټکه ده که نه هغه دا دی چې دا دي که نه دا ته وایي سونف که نه دا سونف دی او دا د کلونجي دا میتي دانه ده دا میتي دانه داسې دا لاس کې مې داسې دا میتي دانه ده خو دا به وړکې یو 100 روپو به دا سونف روالې دا سونف وي پښتانه چې ورله کاږه وایي ده او یو 50 روپو به ورسره دا کلونجي روالې دا کلونجي ده او دا هغه میتي دانه دا میتي دانه ده داسې کار به وکړه چې یو چمچ به دا سونف روالې داسې یو ګیلاس اوبو کې که نه لکه دا یو چمچ ته که نه دا به د اوبو کې داسې واچوئ او بې دومره شانتې کلونجي لږه شانتې کلونجي دا به پکې واچوئ دا به پرېږدئ یا پرې به دی سا چې کله تاسو راپاسېږئ ګندې کې به د خپل رنګ پرېښودې بیا د هغې نه به چې سر راپاسېږئ دا میتي دانه ده چې څومره کلونجي وه که نه لکه د دې عمره لکه داسې برته یم چې یاره دومره شان دی به پکې دا میتي دانه واچوئ دا شی به دې کې واچوئ بیا به داسې دا به چې لاندې کینې دغه د دې صرف د اوبه کچاڼه کوئ چاڼ به کوئ د اوبه به انشاءالله ساروس کې په نهاره باندې یو ګیلاس انشاءالله د معدې چې څه مسله ده فضل د الله تاسو دوه درې ځل لټرې وکړئ انشاءالله ساده معدې څومره مسله ده انشاءالله په فضل د الله دا به ټک په ټک باندې ختم شي ښه ټولو 250 روپۍ خرچه پرې راځي د استعمال کړئ انشاءالله دعاګانې به کوئ. والسلام.